زوس د چا سره رشتې نه جوړو نه زما سوق دی او نه زه د چا سره محبت کوم که اوسوک ما سره خبرې کول غواړي نو زه په خندا باندې جواب ورکوم او که اوسوک ما سره خبرې کول نه غواړي نو زه بغیر د سویلو هم ټول ورځ تیرولی شم او که رښتیا خبره درته وکم کنه نو دا رښتې جوړول دا ملګرتیاګانې دا اوس ما تاسې فضول ښکاري زه د دې نه بغیر هم خوشحاله اوسېدی شم زما اوس د هیچ چا نه هم امید نشته زه اوس کافي مضبوط شوی یم او دا خبره ټیک ده چې زه اوس د خپل ځان سره خوشحاله یم زما هیچ چا ته هم ضرورت نشته او ضرورت به ولې وي خو اوس اکثر دلته خلک دا خبره کوي چې زه بې حیثه شوی یم خو ما ته پته ده چې په ما کې احساس شته خو اوس صرف دومره ده که نه چې زه خپل احساس چاته ثابتومه نه